تر اوسه پورې څومره کډوال د شمالي وزیرستان د بیکوري ژوند تیروي او دې سره کم قسم مرستې د دې ژوند په کم حال ده 25000 خاندانونه تر اوسه به نه هم بیا هم په دې د متاثرین ژوند کوي او چې دې په بنو وډي خان لکی او په کیم کې په افغانستان کې په مختلفو سیمو کې د دلته ژوندۍ تیروي او په ډېر سخت تکلیف کې دي او ته پته وځي په شروع کې د خلکو سره د هر چا همدردي وا او د حکومت تر اوسه پرې هغه نام نه همدردي نه وکړي چې کیمه متاثرین همدردی وي او یقین دی په نومینه باندې فنډینګ کیږي او کیم دی ته تکلیفونه دي یا دی د خوراک څخه تکلیف دی یا دی په بیماری کې تکلیف دی یا دی په رهنه سیونه کې تکلیف دی یا دی کورونا داسې علاقې کې کوم حال وي بجلی بل نه نشي پرې کولای او په ټینټینا کې چې اوسي کوم ټینټینا چې په شروع کې به تمل شوې دي نه بعد یې سره ایسا کسم د بیان دی شوی هغه ټینټینا د اورما او د وبې نه خراب شوې دي او بالکل زړه شوې دي بیا د وره دی ایسا کسم د نه کړای یو اجازه ته راکړو چې کوم مسله وي په کوم کې موږ غاتلې حالته د وبې مسله وا هغه د کیمه د دې بترمې د لټرنې مسله دو او په هغه کې جنره کیمه د میډیسن مسله دو دا ټولې مسله غانې هم موجود دي خو لکه کوم ته ته موږ په صحیح دغه نو میډیا ور پېدې نو موږ ته اجازه تر کړې دي راته چې موږ او دې رو بس چې د خپل تکیم تکلیف دي غلام وزیر صاحب تاسو په خپل باندې اول چې په زیات شمیر سره کډوال بیرته خپل علاقو ته تللی دي حکومتي چارواکي هم دغه تاییدوي چې د زربیزر نه چکم به کور کډوال او هغه په زیات شمیر سره خپل علاقو ته واپس کړی شي ودی وخت په وخت باندې تاسو احتجاجي مظاهره هم کوي یو طرف ته حکومت دا ولري چې د سره کمی بنیادی اسنتیاوي وي اگر ټول ورته په ځکه شي ودی خو تاسو په هغه باندې اندیشنی لري د سره سره تاسو د کرپشن خبره هم کوي کم قسم کرپشن دا او تاسو د کم پړاو نه تیریږي کدا نشکره تر سره کې تاسو احتجاج وجه شوی نن سره موږ کوم احتجاج نه کوي یا کوم شور شي موږ کوي هغه بنیادی بیسیکلی وجه دا ده چې کوم موږ سره د ویب سټ کوم وعده کړو چې تاسو واپس کومه لکه بالکل خلک واپس کړي دي لکه ته لاړ دي او الته چې کوم سہولت مون سره د کوم وعده کړی وي هغه وعده تر اوسه پر دی پورا کړی انده او دي کې چې کوم مسلې دي یا دا کوم د شا کورونا ډنګ شي دي هغه ته پورې روپې وسې ته رغان او ته ملويږي هم تدا وی دي چې تاسو کوم لکه ته مونږه د خلکو پاس کوي دي پورا خاص کړ دي هر قسم باندې با شوي هغه ایجوکیشن به حال وي هغه کې هسپتال موجود وي هسپتالینه موجود وي او د تاګرو تاګو مسله نه وي هغه ته وګوره چې کوم لکه ته کیم خلور دي اندي یو چرته یا د مکاو شي یا څه بلته د مسله جوړ شي او پټول علاقہ باندې دی ها کار پیو لګاوی غریب خل باندې دی سپیډ او سپیډ په کولاو کو په سپی په ذریعہ سره دی ها ویریفیکیشن یې کوي دا هم چې ته دا خل نه مانی کوي نه مانی امنیت په والا پښتنه در سره کو چې امنیت صورتحال څنګه د ځکه چې زر بیا زب ورسته تاسو بیرته خپل علاقو ته واپس شوی خو بیا هم وخت په وخت لا غزینه هدفي وژنو په امنیتی سرتیرو باندې بریدونه 13 ورځ هم داسې یو پیښه شوی چې په هغه کې نږدې شپږو پورې امنیتی سرتیري چې دی هغه وژل شوی دی زر بیا زب ورسته دا یو ډیره غټه پیښه شوی ده نو امنیت صورتحال څنګه ده د امنیت لکه د دینه په ټول وزیرستان باندې ځکه مې واقعي وشول سې سې واقعي وشول ای ودا واقعي چې دو د حکومت دا واقعي چې وشول دینه خلک بالکل ډېر غبراو دي ډېر پریشان دي چې مونږه سلور کولا د دې خلک د دې پر مونږه قرباني ورکړې و او تر اوسه پر هغه مونږه په لکه کې امن نشتا امن برقرار نه دي مونږ دوه خواهش وچ وزیرستان ته مونږه دیمي امن برقرار وي لکه سترنګ چې سیټل خلک وخت راوي لکه د کوم چې اسلام آباد خلک کوم د پیښور خلک بنو خلک دا خلک لکه مونږه داسې نمونه ژوندۍ وشول چې مونږه امن راشي مونږ دا کوشش کوي عوام ته هدا مونږ وی ته تاسو د صبر مظاهره وکي امن برقرار وساتي حکومت ته مونږ دا وی چې مونږ دا سرور کولای دی پیش ولي د دې پرای دی پیش ولي زمونږ امن د پر دا قرباني ورکړه زمونږ بچونو نه پټینټینا کې اوسه وسی دي چې څه کې پښتنې حال نه کوي او زمونږ ته سمرا ژوندۍ سه سخت تر کړل دې امن د پرم تر کړی دو دا پاکستان حکومت مونږ سره دا وعده کړی و چې تاسو ته امن درکو زمونږ هیڅ قسم تکات نشته د لشکرو خبرې کیږي او دغه لشکر بیا ویل کیږي چې عام خلک به جوړي د شمالي وزیرستان خلک د عملیات وروسته د جوګه دي چې هغه د وسلوالو په ضد لشکري جوړي کی د داسې کم وسلې لري وسلې لري نه نه داسې ولګه بالکل موږ په ډېر علاقې کې ته پته و چې سره د مخکې ټیمه داخل کې داسې واقعي او شو بل دي هغه د دا بوغا کړو چې موږ تاسو امن کمیټي جوړه کړي یا لشکري جوړ کړي خو وزیرستان خلک د پر اسه قسم د نه د لشکري د پر تیار دي او نه د داسې کمیټي د پر تیار دي چې دغه موږ اسه قسم تکات نه ویني او تکات چې دی هغه صرف حکومت سره دي حکومت ته موږ امن رکو او نه موږ لشکره جوړوي شي او نه موږ د امن کمیټې جوړوي شي موږ خپل دا پریشانی کوي چې موږ خپل بچیان په کومه طریقه باندې دی وساتي د موږ زغاو کی پرورش وکي چې د سرنګ د ژوندۍ د مستقبل لپاره موږ په سوچ کې چې موږ سرنګ د ژوندۍ تیر کی موږ خپل ډېر سخت پریشان دي چې بیروزګار شوی دی کاروبارونه بالکل وړاندې ډیره مهرباني تاسو دیوا سره خبرې وکړې ډیره مننه